السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا تاسو وګورئ، دا زمونږ یو دواخانه ده او دلته په تاسو ته هر قسم شی ملاویږي. ښه په 100% په ذمواری به ملاویږي. دا وګورئ جی، زبردست شی. خاله دې دواخانې دا رسیدونه دي، ښه باقاعده لایسنس ته سره خاندانی کار دی زمونږ دا، او دا لریم نه ده، ښه نږدې ده. د دې په باره کې به اوس دا حکیم صاحب په خپله هم څه ووایي. زمونږ سره دا دا شی دی او دا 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 زمونږ سره میلاویږي. حکیم صاحب، ستاسو سره دلته څه څه میلاویږي او څنګه میلاویږي؟ زمونږ سره هر قسمه جړی بوټی شته، او ولایتي هم دي، دیسی هم دي، او هر نمونه دغه میلاویږي زمونږ سره. او ښه په صحیح او په دغه باندې ملاویږي په ګرنټۍ سره. او دویمه خبره دا ده چې لکه د هغې به خاص رعایتن ملاویږي د نور بازار نه. ښه جی، ښه. تاسو پکې ایډرس ورکوئ دی خلکو له؟ زمونږ د دواخانې نوم دی شاهي خادم یونانی دواخانه، او د غټې اډې سره مخامخ د خوړ په غاړه ده، جهانگیر خان پلازه کې په پرنټ باندې زمونږ پنسار دی، او شاته دواخانه ده. خپل موبایل نمبر ووایه. زمونږ د موبایل نمبر چې دی 0343-170-77-30. سره د الله په امان.